اتحادی مشر وایي فکر نه کوي چې امریکا به له 2014 کال وروسته د دفاع وزارت له همغږۍ پرته د هیواد په کلو او بانډو کې خپل سري بریدونه وکړي. نوموړي بیساته وویل چې د امریکا دغه چمتووالی د هغو ستراتیژیو لپاره دی چې په سیمه کې لري. نوموړي دارنګه وویل له مداخله ګرو ګاونډیو سره د مقابلې لپاره افغانستان دې ته اړتیا لري چې تر هر څه د مخه یې هوایي ځواک قوي شي او ورسره د امریکا په شان له یو ځواکمن هیواد سره امنیتي تړون ولري. خو د افغان څیړنیز مشورتي مرکز مشر بیا په دې باور دی چې دغه تمرینات په افغانستان کې دننه د عملیاتو لپاره ترسره کیږي. نوموړي وویل چې د ترهګرۍ پر ضد جګړه کې یوازې د هوایي ځواک کارول ملکی تلفات زیاتوي او د جګړې د اوږدوالي لامل هم کیږي. نوموړي وویل چې د هوایي ځواک تر څنګ باید امریکا د افغانستان ځمکني ځواک هم تجهیز کړي. چې دا د ویسا لیکنه وه. په کندهار کې وایي د عربي الوتکې ناستې د بهرنیو الوتنو په تړاو اندېښنې راپارولې دي. په دې الوتکه کې اوه تنه سپاره وو چې د ننګرهار د والي ګل آغا شیرزي ورور جنرال عبدالرزاق شیرزي او یو سیمه ایز قمندان د کندهار د سیمې ته د ښکار لپاره بیولي وو. یو شمېر رپورټونه وایي چې دغه الوتکه کندهار او له هغه ځایه بلخ ته تللې او بیا بیرته د کندهار په هوایي ډګر کې کوزه شوې ده. د کندهار په هوایي ډګر کې د یو خلیجي هیواد د شیخانو او د هغوی د پاکستاني او هندي ملګرو د الوتکې کېناستو د دې الوتکې د سفر په تړاو اندېښنې ډېرې کړي دي. د ولسمشرۍ ماڼۍ وایي دغه الوتکه په ناقانونه توګه راغلې او د امنیت شورا ته دنده ورکړل شوې چې په اړه یې څېړنې وکړي. ویل کېږي په دې الوتکه کې اوه تنه سپاره وو چې د ننګرهار د والي ګل آغا شیرزي ورور پاتې په درېم مخ کې جنرال عبدالرزاق شیرزي او یو سیمه ایز قمندان د کندهار د ریګ سیمې ته د ښکار او میلې لپاره بیولي. خو د کندهار د والي وایان جاوید فیصل دا رپورټونه نه تاییدوي. جاوید فیصل وویل دغې الوتکې ته د کابل چارواکو د ناستې اجازه ورکړې وه، خو یوې سرچینې چې بی بی سی ورسره په دوبۍ کې خبرې کړې ویلي الوتکې غوښتل له دوبۍ نه مزار او له مزاره فرا ته پرواز وکړي، خو د هوا د خرابۍ او د دغو ولایتونو په هوایي ډګرونو کې د شته نړیوالو ځواکونو د مخالفت له امله په ناستې بریالۍ نه شوه. نو ځکه لومړی هرات بیا کندهار او بیا پاکستان ته ولاړه، هلته هم ورته د ناستې اجازه ورنکړل شوه. نو له هغه وروسته چې یتیل په ختمېدو شول د کندهار په هوایي ډګر کې بیړنۍ ناسته وکړه. سرچینې ویلي هر کال له عربي هیوادونو یو شمېر شتمن کسان د ښکار لپاره افغانستان ته راځي او همدا اوس هم یو شمېر په هیواد کې شتون لري. عربي شیخان له ډېر وخت راهیسې د پاکستان په بلوچستان او یو شمېر نورو سیمو کې د مرغانو د ښکار لپاره ځي، خو دا لومړی ځل دی چې د یوې خپلسرې الوتنې له لارې په کندهار، ننګرهار او بلخ ولایتونو کې د عرب شیخانو د میلو رپورټ ورکول کیږي. که څه هم د افغانستان د چاپیریال ساتنې ادارې په دې اړه څه نه دي ویلي، خو شنونکي وایي عرب شیخان یو شمېر والیانو ته ګرانبیه ډالۍ ورکوي او د مرکزي حکومت د سپارښتنو برعکس اړیکې ساتي. بل پلو د ننګرهار د والي وایان عبدالزی هم دغه ولایت ته د یاد عربي هیواد د شیخانو د ورتګ او له هغوی سره د والي ګل آغا شیرزي د کتنې په تړاو رپورټونه ردوي او وایي دا ډول هیڅ لیدنې کتنې یا میلې نه دي شوي. ویل کېږي دغو عرب شیخانو چې دوه تنه پکې پاکستانیان او یو تن هندي هم شامل وو د افغانستان د بهرنیو چارو او ترانسپورت او هوایي چلند وزارتونو له اجازې پرته افغانستان ته سفر کړی دی. چې دا هم د ویسا بله لیکنه وه. وایي د پاکستاني طالبانو نه جسدونه موندل شوي دي.
دغه کسان پرون وژل شوي دي، خو چارواکي وایي دا معلومه نه ده چې وژل شوي کسان څه مهال او د چا لخوا وژل شوي دي. د قبایلي سیمې شمالي وزیرستان مرکز میرامشاه ته نږدې یوه خوړ کې د نهو کسانو مړې موندل شوي دي. د ځایي چارواکو په وینا دغه کسان په ډزو ویشتل شوي دي. د دوی په وینا دغه مړي له میرانشاه بازار څخه 15 کیلومتره لرې په یوه خوړ کې موندل شوي چې د غره په لمنه کې تیر دی. د چارواکو په وینا موندل شوي مړي د بستوالو سخت دریځو دي چې تحریک طالبان پاکستان اړوند دي. چارواکو وویل چې دغه کسان هم دا پرون وژل شوي دي، خو د دوی په وینا دا معلومه نه ده چې وژل شوي کسان څوک دي او د چا لخوا وژل شوي دي. د خیبر جنسۍ په قبایلي سیمه کې کله ناکله دغه ډول مړي موندل کیږي، خو دا لومړی ځل دی چې په شمالي وزیرستان کې د وسلوالو پاکستاني طالبانو مړي موندل کیږي. د شمالي او جنوبي وزیرستان په یو شمیر سیمو کې د هغو کسانو مړي موندل کیږي چې وسلوال طالبان د جاسوسۍ په تور وژني. له دې مخکې د تېرې یونۍ په ورځ پاکستانیو چارواکو وویل د دغه هیواد په شمال لویدیځ کې د هغو 22 نیمه پوځیانو مړي موندل شوي چې په تېره 15 اورپکو تښتولي وو. په درای ادم خیلو کې د پاکستانی طالبانو تحریک وایان محمد د هغې تښتونې مسؤلیت منلی وه. وایي د دوو تښتول شوو بهرنیانو کورنۍ د هغوی خوشي کیدل غواړي. دغه ښځه او میړه هغه مهال په وردګو کې وتښتول شول چې له غزني څخه کابل ته روان وو. د وردګو ولایت ولایتي شورا رئیس حضرت جانان اسوشیتد پرس خبری آژانس ته ویلي دي چې یوه بهرنۍ ښځه او د هغې میړه د وردګو په ولایت کې تښتول شوي دي. دوی د تلې په 12مه غزني څخه کابل ته روان وو، او کله چې د وردګو له ولایت څخه تیریدل لادرکه شول. د امریکا او کاناډا د بهرنیو چارو وزارتونو ویلي دي چې دوی به د دغې ښځې او میړه د لادرکه کیدو په اړه څیړنې وکړي. هماغه مهال د میدان وردګو یوې حکومتي سرچینې ویلي و دوه بهرنیان چې د غزني ولایت څخه کابل ته پر لاره وو وسلوالو طالبانو تښتولي دي. پاتې په دریم مخ کې دغې سرچینې چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي زیاته کړې وه یاد بهرنیان چې یوه ښځه او بل نارینه دی د وردګو د سیدآباد ولسوالۍ اړوند د شش ګله په سیمه کې د کابل غزنی پر لویه لاره له کورولا موټر سره تښتول شوي دي. خو د دریو میاشتو په تیریدو اوس هم د یادو تښتول شوو بهرنیانو هیڅ پته نه ده معلومه شوې. امریکایي آژانس آی پی پرون خبر ورکړی چې تښتول شوي دوه بهرنیان ښځه او خاوند دي، او دغه ښځه حامله ده. سرچینې زیاته کړې چې یاده ښځه کیتلین کولیمان نومیږي او 28 کلنه ده. د خاوند نومی جوش دی. د تختول شوی ښځې پلار جیمز کولیمان ویلي چې لورې حامله ده او ټاکل شوی چې راتلونکي میاشت ولادت وکړي، ځکه یې له تختونکو غوښتي چې هغه خوشې کړي. تر اوسه د دغو بهرنیانو د تختونې مسؤلیت وسلوالو طالبانو او یا هم بلې کومې ډلې پر غاړه نه دی اخیستی. نوموړي دغه غوښتنه د یوې ویډیو له لارې هم کړې چې دوه اونۍ مخکې یې د انټرنیټ په ټولنیزې پاڼې یوټیوب کې خپره کړې ده. دا د وصال لیکنې وې قدرمنو لیدونکو چې تاسو ته مې ولوستې. محور ورځپاڼې نن دغه غټ سرلیکونه خپاره کړي دي. د ځمکو د غاصبینو په اړه د ولسي جرګې د څیړنو ارقام ناسم دي. دوه ستوري راپریوتل. په ترانسپورت وزارت کې سترې درغلۍ. دینی عالمانو ویلي ولس دې د افغان ملي ځواک ملاتړ وکړي. په صنعتي پارکونو کې د نفتي توکو ناقانونه ډیپوګان بند شول. د امنیتي چارو سپارلو څلورم پړاو به ډېر ژر پیل شي. د وسلوالو غلو اته کسیزه ډله ونیول شوه.
د ناټو سرتیرو د سر تلفات 38 په سلو کې راټیټ شوي دي. لوګریان وایي که طالبان سم نشي پاڅون به وکړو. دا سینماګران د احتجاج په توګه سړکونو ته راووتل چې دا هم د محور سرلیکونه دي قدرمن لیدونکو چې تاسو ته مې ولوستل. د ځمکو د غاصبینو په اړه د ولسي جرګې د څېړنو ارقام ناسم دي. چارواکي وایي چې په ټول هیواد کې د ځمکې 13,000 غاصبین یې پیژندلي او په پام کې ده چې د دغو کسانو دوسیې ډېر ژر عدلي او قضایي بنسټونو ته ولیږل شي. د افغانستان د ځمکې اداره وایي چې دغو کسانو شاوخوا 1.5 میلیون جریبه دولتي ځمکه غصب کړې ده. د یادې ادارې رئیس غلام حسین رحماني او یو شمېر دولتي ادارې د ولسي جرګې لخوا وړاندې شوي ارقام کم بولي او زیاتوي په ټول افغانستان کې د 13,000 زورواکانو لخوا شاوخوا 1.5 میلیون جریبه دولتي ځمکه غصب شوې چې له دغو څخه 303 تنه یې په کابل کې پیژندل شوي دي. د آریانا نیوز د رپورټ له مخې رحماني د دولتي ځمکو غصب لویه ستونزه بولي خو په وړاندې د جدي مبارزې غوښتنه کوي. بل لوري ته د کابل والي عبدالجبار تقوا په داسې حال کې چې د ځمکو له غاصبینو څخه د 2,300 جریبه ځمکې د ګرځولو خبر ورکوي خو وایي چې د ځمکو غاصبین لوړپوړي دولتي چارواکي دي او سیمه ییزې ادارې یې په وړاندې د مبارزې توان